انسان خورو نه پیدا دی خورو لبزی زمون د پلار نیکه کسب دغه دی او زمانوم انارګل دی دا خورې دلته بل ځای کې شته دی نه او د شیخ محمدو خوره د اصل کې مونږ له راځي د بلاباغو خوره خو هغه خورې داسې لږې سختې دي کار ترې نه کېږي او د دې ځای خورې دا چې دي دا کچره ده او لکه زمونږ دا کسب دا د کولالۍ دا زمونږ کسب دی الان کې مونږ په دې باندې خپل ځان صرف مشغولو او الان کې نور په دې کې زمونږ ته دومره څه نه پاتې کېږي ځکه نه پاتې کېږي چې کم از کم زمونږ یا خپل دیړې مونږ ته پکې نه برابرېږي که نه خو زمونږ بس اوس دا د پلار نیکه کسب دی بس هغه خپله مشغولتیا پکې کوو خپل ټایم پکې پاس کوو او بس نور پکې سم نشته دی ځکه چې اوس یو سړي ته مثال خبره ته کوم د 500 روپیو 600 روپیو یو دیړې مار دی هغه دیړې کوي مونږ ته پکې 300 روپۍ دیړې نه پاتې کېږي خو بس د پلار نیکه کسب هم دی مونږ یې پرېښې نه شو خبره دار عزیزه مونږه هډر چې کم دی د خپل د دې تنرونو سره د زګم دکاندار چې کم دی اکثر دا مال ډیر زیات خوخی بل شیز نه خوخی او دا تنرونه چې مونږ نه وړي دام چې کم دی دی کې دوه قسمه تنرونه دی یو یا تنګ خلو یا په خبر کې دلته بدلی کې بل دا چې مونږ نه کم غوړي د دې خلو کولو دی د سدې ته زی سدې نه سده کې بل مال لغه لګی نه دا کولو خلو غوړي او هر قسم مال مونږ خیر لکه داسې جوړولی شوم او شوم نه ځکه چې هغه د ډېر مالونه جوړول زهریله چې دی نری مال چې کم دی هغه د مشرانو کار دی زمونږ مشران شته دی نه مونږ به صرف دغه غټ مال جوړولی شو او هغه چې کم دی دی مونږ نه وړي دم د هډر مال دی بغیر اډر مال مونږ نه جوړو زما نوم طلحه دی او زه خپل دادا سره کار کوم او ما لسم پاس کړی دی خو ما چې کم دی ډېرې منډې تړلې والې د خپلې نوکرۍ لپاره خو بس څه کې څه داسې چاره میلو نه شوه نو بس همدې خپل کار ته کېناستو اخیرمه او بس مونږ چې کم دی تر سهار نه تر 3-4 بجو پورې کار وکړو او بس هغې نه بعد چې کم دی بیا چوټي کړو د خیره بس 5-6 تنوران جوړو اصل کې زما خپل ځاني یوولس بچی دي مال د خدای او په یوولسو بچو کې مې دوه علاقانو باندې دا سبقونه ویلي دي په یو مې سکول ویلی دی د بل سکول پرېښی دی د یو لسم پاس کړی دی او هغه هم چې کم دی خپل ځاني ما ولې ډېرې منډې تړډې مو والې خو بس د قسمت خبرې دي زمونږ به په قسمت کې نور بله څه وینه همدې خپلې کولالۍ ته به مونږ ناست یو مونږ سره که د حکومت سپورټ وی نو مونږ به انشاءالله ډېر ښه شیونه تیارولی شو خو بس دا اوس په اډر باندې دغه تنوران دي سره په تیاروي او چې نور څه تیار کړو څوک یې وړي نه نو بس هم په دغه تنورانو کې چې کم دی زمونږ هېڅ هم نشته دی بس صرف یې خپله دیاړیم پکې مشکله باندې دي نو بس دا جون دی پکې تیرو اصل خبره داسې ده چې زه د دې لوښو د دې کومو د تلکارۍ د کټوۍ پخلي دغه دي که نه د لوخټو والا دا کټوۍ شوې دا کنډولې شو دا جګونه شو اصل کې د دې ډېرې فایدې دي خو د خلکو د دې نه غلطه پیدا واغسته پلشتکي سامانونه شروع کولرې شروع کېدا د دې کې ډېر زیات جراثیم دي دا خپل دغه سره کیمیکلو سره خپل جراثیم لري او دا د خټو لوښې دی کې چې څومره پخلی کې جراثیم یې ختمیږي او د دې سره سره چې کم دی د دې ذایقه ښه مزیداره راځي او خوند یې زیات وي او انسان ته څه نقصان نه ورکوي فایدې ورته ډېرې ورکوي نقصان ورته نه ورکوي طلحه هم غواړي چې لکه د نورو خلکو غونته کې سپینې جامې واچي او د دې کار نه دا وکړي لکه سرکاري نوکري ورته میلو شي نو والله چې مونږ خو خپل ځاني ډېر کوشش وکړو ډېرې منډې تړډې مو والې خو بس د چا چې شاته څوک نه نو هغې ته چې کم دی په سرکاري دغه کې نوکري نه میلاوېږي څوک یې سپورټ نه کوي ا
फिलहाल सूर्या वॉशिंग पाउडर अपने नए और ताकतवर फार्मूले की वजह से कपड़ों में लाए चमकदार सफाई, रंगदार कपड़ों की हिफाजत और खुशबूदार सफाई के लिए कैमल ब्रांड अल सऊदिया वॉशिंग पाउडर ही इस्तेमाल करें। असली अल सऊदिया वॉशिंग पाउडर की पहचान अल हुसैन सोप एंड केमिकल फैक्ट्री और मोबाइल नंबर देख कर खरीदें। तैयार करदा अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री, काटलन, जिला मर्दान। دا وړلو بیا بي جوړوم دا زما د بچپن نه دا روزګار دی او بیا ګملی جون چې دا محرم دا کار ختم شي دا وړلو بیا بي بیا دا وړلو بیا بي جوړ غټ جون ګملی جوړم غټي سیبا بدل ډیر وخت نه دا روزګار دوم د پلا د نکنه روخ نه دا روزګار دی د پلا پکی کتل چې ما دا روزګار زکړې خو به ما خپل فند چې د خپل خوشاله ما دا کار کوم زما خوخ دی دا کار جز دی ډیر نو پکې سدا سې سنشته ما پکې سم ته نه ځان جوړ نه کا خو به دې پکې خوشاله پدیم چې دا روخ مې ورسره لګېدلې دی عزیزې کار دی او دغه ګملې سیبه دغه بټۍ ده دا روزګار دغه مشینونه دي په دې باندې جوړو وړې لوبي لابې ګملې لوی ار یو شی په بس جوړو ما چې څه مخې له راځي جوړو چې کې بزونه غلا له 100 روپۍ بس کار شي لو کړې سیبه او نو زه چې کم دې نو غټ کار کوم زه مزور هم دی ما لیکن زه ما د خپل فوګ خو بس الله پاک له برکت راکړي ساس ته دواله مشرانو دواله چې بس کار روان دی خپو ما چې ما پکې سبق ونه نو خل انجینر ما اوس بغه انجینر ما نه څه جوړ نه شو زی بیماری خراب کما واړو واړو بچی مې دي ادمه دا بچی چې کوم دي با دا غملې جوړې بل کار نشم دا غملو کار روزګار دی غریبي دا کوي لګیو با دا کسب شروع کوي لګیو دا خیره خاص دا و دی وی انور موږ پکې صدا ست نه جوړ نه کا خو بس په دې خوشاله ضرورت سیټ تی وی نور خه غریبانه نیو زمونږ دا روزګار کوي کنه خودت ما باندې ډیر کارونه رااله زما یو لورګی د هغې واده تیار دی خو زه دومره برابر نه شي هغې له سوال م ټکه ټوکه ولوکم زه ډیر کمزور یم ډیر کمزور یو خو سړی دروغ وي دروغ خو زموږ ایمان تاوان تا له دروغ نه شي له زه خپل ایمان خراب کړم زه دومره پیسې نه شي چې جوړګی سوال م اوسه څه ټکه ټوکه کړم دا جنیا واده کړه زما لور ده دې له زه سکول غواړم د دې له کور جوړول غواړم ما دا بچي واده کړه دا د بچو دا سلوم پنځمه میاشته کوم ټک کار کړی په کور ناسي ګملې جوړه اشتاک راته پروت لګېدلې کم اسکند یو نیم لوک روپونه برابر ګملې پرتې دي او دغه د غریبې د خپه کړې ما دا پرون می دا په لښتک پیر سره وړې د 1000 روپو دې ته من توانو چې دا بټه په خو منن دا بټه یک دمه زم چې له 100 روپیا په خو یاره کی چې بشول په کې لشل د سیر وړم دا د شکی دا واړو د شکی جوړوم دا د ماشومان لوبي دي دا موږ لی په پوخ لاس لاس دانی واشو په 500 روپیا شاپر کې واشو غاغه خرڅو او به د روزګار کو دا زه لا په کې غرض دا کرکې شو کولې په دې سات لاک لاک شو کولې په دې غریبم خوشاله ما خو چور سیټ وی هغه خلک وی سیټ وی لو اختر خلک وی کنه وی اختر دی کنه اختر په هغه سړی اختر چې دې سیټ د خې روپ خدای ماشین دنه دا ماشین موږ دا په خپل ایجاد کړی په خپل جوړو ماګم کام پوري خو بل غریبي دا باندې شو کور کان او کولی شو ماشینو په خپل ما جوړ کړی دا الله زه په خپل کار چلوم زه ما خو ګورونو ما عمره کړه درې کال وړاندې خو په عمره کې تل په 70 ما 100 روپیا نه زه خدای سي ولېګلم 15000 روپیا مې شپور کول انجنټ له 15000 او زه په کې عمره لاړم دا ما درېم کال او دا نو خوایشت خدای دومره فضل وکړي چې ما جوړ خدای پاک بوتلې خو ډېر عجیزي مې دنو ډېر جاړم خو خدای پاک نو پس لاړ شم روزګار په دې روزګار کې موږ خپل لزک لارې نو موږ به ورسې اج به پکې بیا بس تاسو وکي عام د دې پی سي چې کمی کال پس ما کوزي کې 1,00,000 روپیا باندې تلې ما 1,00,000 باندې په قرض باندې 15,000 باندې تلې په کش کې تلې ما نقد نه وي ما دا د خلکو یو لکه چې لا شاله لاندې پس لا شم زه خپل بچو له مرو دا خرچه پیدا کم به دا اج جوړ سي چې بچي ته خپل جاړي نو دا خو عمره د مانی کیږي نه میاش کیږي نه دام چې زلاړم په کشتونو کې لاړم ما سمه طاقت خو زما نه وکنه ګیر مې په کې سپینو شو د ماتې ځان لسه جوړه نه کا په دې غریبۍ کې نه را سره حکومت لاس وکړو د عمران خان خلکو کوئی پیسې ورکړي ما څومره دغه پوسپوټونه دغه ورکړي په شاله قاتي کارونه وې طالب راشن ملاوي او دا به ملاوي کمال شه د سره کا سیرم را کړی آرام شه چې څوک ته د دروغ بیمانه یو مال 4 روپیا نه را کړی په دې غریبۍ کې لګیا نه شاري مې د خپل مال سوق راکې ولا کرپیان شارا کړ زما د نانو شنه خاطی کټون جوړ ک یې ویل او د مون له ورک کرپیان ولا ورک
د شراشن ویلیشته دی ویلیشته ختم شو راشن نه درغلی ورته به نه درغلی زما یو وخت په روټه و د گرمی د مخام به مینو او سوم بلستم بشو به جړل و دادا روټه مې شو دادا روټه روړی دلخه ما باندې سختم تیر شو ما تیر دغه ضروره په ما خو دې تیر کا که سخت او کنه ما خو دې تیری شکر الحمدلله په دې ساعت خو ما سره چالاسونه کوم سره حکومت تلونو نکو چیرې دا بشی دی ما شما نه هری ما ول پوچ شټیټ ورکې نشانه خاطی کوټوله مولا ورک خو مال سره نک مزه خو ته یې کنه ته یې کنه خو ته برا کې رااله